وی چو گوری اری پان دامونو کې راکاږي چې وګوري اری پان دامونو کې راکاږي او نکونه په ورغلي پر هارونو کې راکاږي پستورو کې درزاوا ما ته پوسو کو څه چل دی پستورو کې درزاوا ما ته پوسو کو څه چل دی چا وی چې د ادم په اسمانونو کې راکاږي پستورو کې درزاوا ما ته پوسو کو څه چل دی چا وی چې د ادم په اسمانونو کې راکاږي د سر خزمې خوځي لګي وګوري چې څوک تا د سر خزمې خوځي لګیو ګورای چې څوک تا پزان پسې پړونه په قبرونو کې راکاږي د سر خزمې خوځي لګیو ګورای چې څوک تا پزان پسې پړونه په قبرونو کې راکاږي یریګما بازان مې د کارغانو سره لار دی یریګما بازان مې د کارغانو سره لار دی عادت پښې مردار په قبرونو کې راکاږي یریګما بازان مې د کارغانو سره لار دی عادت پښې مردار په قبرونو کې راکاږي لاس داسې کا خپې داسې کا مخ داسې کا سر داسې لاس داسې کا خپې داسې کا سر داسې کا مخ داسې سخلک را تکرخې په منځونو کې راکاږي لاس داسې کا خپې داسې کا مخ داسې کا سر داسې سخلک را تکرخې په منځونو کې راکاږي د ژوند د خوشحالو قاتل میا غد روان دی د ژوند د خوشحالو قاتل میا غد روان دی سندره مې د مات رباب تارونو کې راکاږي او پیریان دی د ژوند د خوشحالو قاتل میا غد روان دی سندره مې د مات رباب تارونو کې راکاږي پیریان دی کروهونه ستړي شي ودارمان دی پیریان دی کروهونه ستړي شي ودارمان دی سوک بد بد صاف دیوالونو کې راکاږي او دوزخ کوي پیریان دی کروهونه ستړي شي ودارمان دی سوک بد بد صاف دیوالونو کې راکاږي او دوزخ کوي نو به چا د پاره به دوزخ وي دوزخ کوي نو به چا د پاره به دوزخ وي دا ما ورته په کوم ګناهونو کې راکاږي دوزخ کوي نو به چا د پاره به دوزخ وي دا ما ورته په کوم ګناهونو کې راکاږي همدغه سړی نیسی همدغه سړی ونیسی همدغه به موسی وي همدغه سړی ونیسی همدغه به موسی وي کښتۍ د سمندر په ګردابونو کې راکاږي او زخه شوه چې سزا در ورولای ورته میلاو شوه زخه شوه چې سزا در ورولای ورته میلاو شوه منظر د پښتونخوا په میدانونو کې راکاږي ډیره مننه ډیره مننه زخه شوه چې سزا در ورولای ورته میلاو شوه منظر د پښتونخوا په میدانونو کې راکاږي ډیره مننه جی ډیره مهرباني جی وای زه دینا او دا مانا مراوره تر سهره زه دینا او دا مانا مراوره تر سهره یو بل سره مې ونکړه خبره تر سهره دی ویل چې ما رضا کا او ما ویل چې ما رضا دی ویل چې ما رضا کا او ما ویل چې ما رضا کا مونږ یو بل سره تیر کړ په نره تر سهره دا هم صدر کې پټه جوړې ده خطي خبرو دا هم صدر کې پټه جوړې ده خطري خبروم ما هم نکړو کار مخ د صدره تر سهره طبيب مکولې مونږ چې هسه به یو ځای طبيب مکولې مونږ چې هسه به یو ځای شو بیګا دوړو تنه ورتله سندره تر سهره اخر مې ورته وی خپل غیرت مې ورته مات کو اخر مې ورته وی خپل غیرت مې ورته مات کو چې ګرانه مو شو ډیره د زړه سره تر سهره زناستم په کوټه کې د ډیوی په خوا کې جاړم زناستم په کوټه کې د ډیوی په خوا کې جاړم دا ګرځي د کوټې د پاسه بره تر سهره دیویل زور بده ګورم چې ترسو بغل ناست دیویل زور بده ګورم چې ترسو بغل ناست ما وی زړه بده اوچ به تر سهره تر سهره او ور اوټه بوم خیر دې کوور نه ډبم ور اوټه بوم خیر دې کوور نه ډبم خیر دې ولاړم ستا کو سکه په دی ویرا تر سهره ور اوټه بوم خیر دې کوور نه ډبم خیر دې ولاړم ستا کو سکه تر په دی ویرا تر سهره بیګاته بما وجنی داسې اورم په مالک بیگا ته بما وجنی داسی اورم په مالت کی راتاو شکنه مډو بیگن ور تر سهارا او چې بلش پیته خلکو ته خوب نور زیو جاړي چې بلش پیته خلکو ته خوب نور زیو جاړي یو داس غزل جوړ کو منظر تر سهارا تیر منځ وای ورکشا پناز د ماجبینو خندا ورکشا ورکشا پناز د ماجبینو خندا ورکشا ورکشا په بام د ګلورینو ګډا ورکشا مستا د سالونه پورته شی وی هوا ورکشا ورکشا دور خو شیری نه تور لیلا ورکشا نه رچا خندا په سر ما خام کې ودرولیم نه رچا بنگړو لک سندره شور ولیم نه دی خپل احساس د چا خایس تزیر ولیم نه لک رباب چا کړنګ ولې ټنګ ولیم نه رچا سندرو په تلوار را پاس ولیم نه رچا د سرو شوند سرونو را په ولیم نه د ملالو سترګو شراب لړز ولیم نه د چا ور بل په تصور کې زنګ ولیم خان دی په بامونو ملالای خو تر نتیر شمه
ګوري ما ته ډېرې ګلالۍ خو ترنه تیر شما شوي زما د خړ کلي بلۍ خو ترنه تیر شما وینم چې تا تا کوي سپوږمۍ خو ترنه تیر شما وینم چې ډالۍ خلک یو بل ته ورکوي خاندي وینم چې په هر سلي ماښام خلک کینی خاندي ګورم مې کدیو ته خو تیرېږم ساکي نه چېړم زوري مې په وینه کې ځواني خو سپرلي نه چېړم خلک بوسي اخلي زه روان شم سترګې پټې کړم خلک غاړې اخلي زه حیران شم سترګې پټې کړم راشي ګلندا مې په خندا زه ورته شا کړمه تیری شي ګلمستې په ګډا زه ورته شا کړمه نه چرته ګودر ته ځم او نه د چا کوسي ته ځم نه د چا دیدن ته ځم او نه یې تماشې ته ځم نه د منګي ټنګ ته چرته لارې ته راوتی یم نه د چا دیدن پسې د کور په دیوال ختی یم ډېرو به جانان جانان کول په شا مې نه کتل ډېرو به لاسونه پړکول په شا مې نه کتل لاس به مې بنګړو ته خو د مور ګولۍ به ودرېدي ودرېدم پیزوان ته خو د پلار سپلۍ به ودرېدي زړه ته به مې راغلل ستا رخسار خو بیا به غلی شم زړه ته زما ډېر شي وینار خو بیا به غلی شم شونډې به مې مخې ته کېدي خو ما به هېرې کړي خولې ته به مې ډېرې اوبه راغلې ما به تېرې کړي مینه وه منمه عبادت و زړه مې سخت نه و خو زه به ټیټې سترګې دېرېدم چې لایې وخت نه و داسې نه چې زه ګنې بې زړه یم بې زمیره یم داسې نه چې زه ګنې بې رنګه بې تاثیره یم څومره ملالۍ او ګلالۍ به درته ودروم زه چې ځان سینګار کړمه سپوږمۍ به درته ودروم کور ته به د بل ځي خو ډولۍ به درته ودروم خدای ګو په هوا کې ښاپېری به درته ودروم خو بس زما د زړه ارمان اکثر د خېټې لاندې وي مینه چې زما زړه کې راځي لوږه ورباندې وي نه ستا د مخ خسته نه ستا د مخ خسته خسته رخسار ته پرېښی یم نه ستا د حسن لیونی بازار ته پرېښی یم نه د سرو شونډو د اوربل روزګار ته پرېښی یم نه مې ته سینګار کې نه خپل سینګار ته پرېښی یم خلکو چې ویښته جوړول کلی کې پنازه ده ما مور ته دارو ګټل او خور ته مې رانجه ګټل داسې مو په زړه غني راښکلي دي سوایه ما خلکو چې سرې شونډې ښکلولې ما اوړه ګټل زه نه هر پښتون د خېټې ویر په منډه کړی یم ما نه د حجرې او د ګودر سندرې پاتې دي ما نه خپلې لوګې ستا نازونه خطا کړي دي ما نه د ډولۍ او د پالنګ خبرې پاتې دي اے د ارمان ناوي نور زما په تمه مه کښېنه وخت چې ستا د مینې او غرمو کې مې خوړلې دی عمر چې د ګل سره په خوا د تېرولو و پیغلې خپه نه شي په لمبو کې مې خوړلې دی در به شم خو اوس به هغه جوش او هغه اور نه وي در به شم خو اوس به مې په زوړ رباب کې شور نه وي اوس به ستا په سترګو کې هم هغه رنګې تور نه وي در به شم کمکلې خو د سپینو ویښتو زور نه وي خېټې زه او ته دواړه زاړه کړو د یو بل په نوم ستا د مخ د کرخو نه معافي غواړمه در اغلم اے زما زړې سپوږمۍ زه ستا د محبت په نوم بیا دې ارمانونو ته ځواني غواړمه در اغلم خېټې دا په ما او په جانان باندې دې څه وکړل اوګه او مزه چې خلکو یو بل ته ځانګي ساتل خدای ګو چې زره دې د ځوانۍ په خوږو پوه نه کړم تا سره به څنګه په یو زړه کې ما سپرلي ساتل خلکو د جانان په څنګل خوب کو را پاسېدل مونږ به شوګیرو ته خپلو سترګو کې ازغي ساتل اے زما درخو ستا د ځوانۍ تاوان زما په سر تا که د منظر په انتظار خپله لنګي ساتل نو تا ته مختورن یم زما قبر ته هم مرازه وخت چې ستا د عشقو ما خانانو ته پټي ساتل ډېره مننه.